چاویلی حسی چی وفات شو پا والله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی منم چې لاړو لا دنیا نه یتیمان یې پرېښو د ظالم جبر ته یوازې مظلومان یې پرېښو خو د شهید باران کې وای کلام الله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی چاویلی حسی چی وفات شو پا والله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی دا امارت اسلام بی ټول طالبان ژړېږي نن یې په غم افغانستان او پاکستان ژړېږي رانا جدا شو نن بې تاج و تخت بادشاه ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی چاویلی حسی چی وفات شو پا والله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی زمو خو خدای ګونو تګ د پاکستان پرسود سبا مسود شرف ستی نند جهان پرسود پاک خدایا غواړو صبر بس لتا ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی چاویلی حسی چی وفات شو پا والله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی تلید دین اسلام خدمت او حق پرچار کړی دی یارا لچا نکړه आवाज حق پوجار کړی دی دی باندې زمکا اسمان دواړه دی گوا ژوندی دی نمری شهید زمونگا
شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی چا ویلی هسی چې وفات شو په والله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی د طالبانو سبقونه شو نیمګړي پاتې قسم چې یو تور ګورم شو سم مړی پاتې تمام جهان شو بے اثر قسم بالله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی چا ویلی هسی چې وفات شو په والله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی په دشمنانو باندې بل کړي سره اورونه روا کړي ور نصیب یې تمام واړه دوزخونه روا چې یې محروم کړو له دې لویې سرمایه ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی چا ویلی هسی چې وفات شو په والله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی سلمان هاشمی دی علماء را نارول په نمبر لوی لوی هستی لوی فقها لوی صلحا په نمبر نور عالم وجنی خدای علماء ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی چا ویلی هسی چې وفات شو په والله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی نمری شهید زمونږ شیخ رحیم الله ژوندی دی आवाज पर ډېر مینه وړاندې کوي حضرت مولانا عبدالرحمن جوادی صاحب دا سپېڅلې او غمجنه مرثیه ډېر په مینه باندې شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا شیخ رحیم الله حقانی شهید رحمت الله علیه ته ډالے والسلام
شهید زمونگا شیخ رحیم الله ژوندی دی